بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتون ګلاب خان شیرپوست تاسو په خدمت کې حاضر دی ګران کتون کو څنګه چې تاسو ګورئ چې سیاسي خلی زلی روان دي او هر کاندیدټ چې کم دی خپل موقف د ولس مخه تک دی چونکه زموږ پروګرام کې لګا ناغره غلې دا هغه موږ چې کم په تزیو تبصرو باندې پروګرام کو او به زموږ خبيبا کا تزیوي تبصره بوي هغه پروګرام هم ان شاء الله روان وي خو نن زه په دغه پروګرام کې ایډوکیټ خالد بختیار خان عمرزه تاسو سره متعارف کوم د پی کې 64 نه د کرین په نه خباندې د امیدوار په خیس باندې هغه سره به خبره ترې کو چې هغه ته دغه کامیابی ترلاسه شي نو هغه به داسې س میگا پروجیکټ دغه علاقې لروړي یا په ذهن کې سدي او ور سره سیاست کې دغه فیصله څنګه وکړه او د کرین نه یا دغه ډلې څنګه خو هغه خالد خان ډېره زیاته مننه کوم د وخت را کولو خالد خان لوبي به دغه خبرو کو چې چونکه ستاسو رشتہ تعلق سیاسي چې کوم دنو او سیاست هم تاسو د ډیر وخت نه شل پنځه کالونه چې موږ هم دغه صحافت ترو تیو نو ستاسو سیاست موږ ګورو نو دغه فیصله څنګه وکړله نحمد و نصلی علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الف خان ارور تا تا او زمون کتون کو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام الف خان ارور ملکی حالات ډیر زیات خراب دی او خاص کر په عوامو باندې مطلب د حکمرانان داسې شوی دی چې پی در پی پی ټیکس لګی هغه د امریکي هغه ده ډرون خبر نه ډومور هغه لوبه ده ابل ورځ مې کتل هغه ایم ټیګ نه دی هغه لګی هم هغه سهولت دی ته دغه دی د هغې موی 200 روپۍ راکا او کو ارز ته ورځي بس یاره دا خبره ده د ټیکسونه زیاته وا په دغه کې کوا اوس مې اورېدلی وو چې ډرایوینګ لایسنس باندې هم پیسې زیاتې کړې د دې قوم د دې معاشرې 76 سالو شو هر یو کس راځي وي وروره وي ما مشر کې نو زه به ځان له داسې داسې محلونو داسې داسې ګاډي او داسې داسې بنګلې جوړې کما چې تاسو به تماشه کوئ ځان له نو خو ځان له کنه ما تاسو ته وي د قوم لپاره چې تاسو تغییر کې قامي خو پټه وي بیا مغه ما تاسو ته وي کنه وای چې زه به داسې داسې جوړ کما چې تاسو به تماشه کوئ د قوم غریب لپاره هیڅ نشته روز تر روزه په ذلیل او په دغه روان دی یو سپید پوشا بیا تیر پیر سمګلران په کې لار علل سته چې وای شارټ کټ وته وی لا دو نمبر دندا پهغه پوروج روانه د ملک روز تر روزه پوروج دی زمانه زیات تاسو خپې ګیله که مطلب دا دی چې صحافي د یو معاشري سترګي وګونه تاسو او خلی دا درې وڼه شین تاسو صحافت ته موږ لکه وایو کنه مطلب دا چې په سترګو تاسو ګوره د معاشري یو بدتا وره بیا په خلی وای دا دغه نو کو ته وګوره نو روز تر روزه دا حال روان دی ست د سپینې جامې لار صحیح کار والا ار روز تر روزه په پس باندې روان دی کو هغه تعلیمي لحاظ سره دی او کو هغه دینی لحاظ سره دی او کو نور معاشرتي لحاظ سره دی لکه د یو مزدور دیاړې ته وګوره هغه ته د حقیقي نه پاره کې دغه گزاره نه کیږي کو کو یو د ایسو د چرسو د خبره دا دا یو غیره دی وکړه یو دی عمره نو دغه سهل روان دی په دغه باندې او هغه خلک بیا د معاشره مطلب دا دی چې تا سره مشوري کوي اجره چلی جرګي کوي اجره سکه مطلب دا دی تا سره مې یو دغه شیر کړی دی تا ته مې خو نه نه خبره دا دی چې نور خلک فایننس کوي چاله کتاب والی چاله کاپی والی چاله ډایره جوړي او مکه ډایره جوړي کی تا سره مې دا دا وکړه لکه هغه خلکو ته چې کم موظف ځانته د معاشره وي نو مونږ به تبرت سوالي عبرت پته مونږ دالو چې بین د الله د الله د رسول د الله د قران د دې دغه ته مونږه شا کړې دا مونږ وس تر وځ مطلب دا دی چې د اخرت ځان لګ درنو او دنیا پسې ختیو الان کې دنیا کې د کفارو مطلب دا دی ته مقابله کولم نشي ولی چې ستالار په اسلامي طریقه نه دا تا په شورت کټ ته په دو نمبر دا هغه د لاس تر وځ تر وځ پس ما لګې ته دي ابلوز مستا یو پروګرام کوته غره ریلوی ټریک باندې تاسو کړو تاسو بیا یو احتجاج او د پیپر ملو کو د شکر ملو دا غیغه دغه هغه تاسو کتل هغه خلکو کې انصاف وو ځکه انګریز نن چې دې ستا 76 سالو شو په دنیا حکومت کوي ولی حکومت کوي چې انصاف وو لکه ستا غونته کې زمون غونته کې پسمانده ځای لم دې چې دې تا په خپل وکتل چې سسې راوستې دي دا غنه چې دا د دې سیاسي خلکو کمزوري ده کنه چې انګریز مونته یو ساسه پرې خو د ریلوی ټریک په دغه کې یاده شوګر مل پیپر مل چې کوم دلته کې جوړو د ایشیا لوی مل د اسابي کې پیپر مل کنه یا د کپړو ملو بالکل هم داسې ده دا جمهوریت توفه ده دغه د جمهوریت توفه ده عوام ته هم په دغه وایو چې خدای ته وګوره د ډیکټیټرشپ کې دانی شي دا خابادو دا خابادو اټلیست چې دل جی ټی اس تا ختم شو تا
تا گورنمنٹ نن تا بی آر ٹی را وستا وا یو مخصوص زیت تے را وستا تو ولی بی آر ٹی ترالے ولی جی ٹی ایس تے ولی ختم ولی ریلوے سٹریک تے ولی ختم ہم دا ریل چتا دا کھڑو ام بم تو مال بردار سامان پدی کی دی ٹرکونا دا غنی دے سر بدا ستا چی پپے خور تا سامان اڑل کو نو خار تا دی اڑل کو دا غا مردان تا دی اڑل دی زنا بڑی پگاڑی کی لوٹ کو چلل با هم د سبزه هم د اصل خپل څنګه تاسو مازی کې لکه پټه سپورټ کولې نو په سلام د سیاست څنګه کړه مشر رو چې کم دی په 25 باندې ولاړ دی بیرستر عمر بختیار خان اغي په دې باندې وکړه چې بې دا تحفظ ناموس رسالت چې کم نه کنا هم دغه دی دا غي دغه پاکه چې دین ته مس خطر ستا را دغه شو چې دا خبره دا هم دا یو استاد دغه خبره ده چې د ایمان دغه دا اغي د لپاره کار دی تقاضا ده نور مشرکو ګورین نو وست ورو ده خلک پس مندګی ته روان دی لوخان اغه وی هغه پښتو هغه متل دی وی خبره دا ده وی چې یاره یو ظلم وی نه کوشش کوه چې په لاس دغه کې کو د لاس وست نه کیږي نو په خلی وته کو د خلی دې نه کی پړه کې وته وای کو چې کم سړی وته پړه کې وای کنه ادي پخپل ایمان ویریږي او لوخان وی هغه خبره دا ده وی هغه یو ځکه چې دې الله پاک وی فرشتو ته حکم کوي چې په دې پلان کې کلی عذاب راولا وتی سیو وښ دې کې غستاغه خوګ بنده چې کم دې ستان یزبین بنده چې کم دې ام پکې دې وی هغه خو پکې ټول نړم به پغه ورو وی دغه کې پکې هر کې ولی وی سیو غستا څو شپوره عبادت کوي وی شپوره عبادت دې سکه دا دومره ارڅ کیږي او دې کوټه کې ناس دې په کار دای چې دې ورپاس یو دې پلاس منی کی کو د لاس وس د دن کیږي چې دې په خلی منی کی او چې په خلی نه کیږي پړ کې وته وې نو به دې غار کې په پښتو متل دې چې معاشره کې ماته ته وې چې وګړه د ورخه وته ډېر لوی ظلم روان دي زمونږ بس صرف دا چې دې چې زمونږ دا وسایل دي صحیح خو دته څنګه چې ناموس رسالت خبرې وکړې د ختم نبوت خبرې وکړې تحریک لبیک خوخي تاسو څنګه وکړل دې کې څه ویني تاسو تحریک لبیک الف خان ارورا اغي مطلب اسملې کې اون نه او داغي بوجود ولا دغه وکړل زخپل هلې زلې ولا وکړې ولا روت الزاني وای تکول ته ټینکو د خپل نور مذهبي ګوندونه دي په کار دای چې غیم نخ کړی هغه دغه وی چې را یو سړی وګوره چې مطلب دغه لګ دومره سوکل کنه خو خدای ولا وسو اختیار ورکو نه بډیر سوکي خو ډیر خلک دا وی چې د مولیانو د سیاست سره سکار دي نه دې کې دا څه نه ده الافغان دا مولیانو کو زه تاسو یې مانو زموږ بدقسمتې دای چې ټول قران چې دې ټول د حکمت نه ډک دي سبي دې کې د دنیا هر یو ضرورت شته دنیا چې ته د حقیقت قران دی سټډي کو پاغې دې عمل درامت کو نو ته به د دنیا کامیاب ترين کسه او دا څه کې د اخرت کې باندې بیا دا غي دنیا خو دنیا د یو فانی شی دی دومره غونته کې ټایم دی کو نن تا تو هم نو تا به زمو چیف جسټس د پېښور های کورټ فیصل رشید خانو نوم به اوریدلی نن نه دې دنیا نه لاړو نشته جس قرسیټ اغه ګورا دا دوانه دغه او دې ته به خد د بنګ ججانوي لکه په پوزه به مچ نه پرې هودو نن نس شو د دنیا حال څه دی نن باغه سره خپل مال خپل لغه لاړو خبره ختمه خو دغه غا فیصلې دغه کردار او په دنیا کې پاتې خو خې کړي خلک پوهتي چې بای هي شابه خدای دې وسره خو کې او کو بد دې کړي نو به تاسو پسې تر مرګ پورې رواني تر هغه دنیا کې رواني مقصد مې ته دادې دا الو خان رورا چې د معاشري به کار داسې سکه وي چې د دنیا کې ته دغه شې چې به خلک وي چېرې دا پلان کې داسې داسې وکړل ها وسار شو ما خام شو خو دې وکړل نو بل څه نه دخیو نه دبد یو دا پلان کې نه دخیدو نه دبد نه چا دخیدو دا د دې مثال هغه د ماکو دی هغه مچې نه وي چې هغه لشم نه دغه دا هغه ست چې وای چې دغه کې منی کې ودا چې دغه شو او دا ما کو شو هغه چې هغه مچې د سرې مچې نه دغه دي چې نو دنیا دا سبکه د دنیا رسم او رواج دا دي چې سبکه د تحریک لبیک سیاست د نور مذهبي سیاست فرق تاسو وین نو د نور مذهبي خو خدای غدي خدا دا چې د 76 سال نه پته دا اني تا ته بدا واځي شوې دي چې بای خدمت کوي او لګیا دي هیا فرق راغلی نه راغلی تا ته پته ولګي دا پارٹی چې مطلب دادا نو دالا نه ویلا اقتدار کې نه راغلی ازمه مختلف نه ده ازمه مختلف نه ده اقتدار کې نه راغلی نوجوان قیادت دي نو امید دره بده چې ډیر څه بدغه کې منشور څه دي منشور خود دي لومبي اسلام دي اسلام دا وای چې د الله د رسول او د الله په کلام باندې قران باندې با مونږ جون تیرو زمونږ دا دي
زمون مینس دی دا دی چې په اسلام کې دی او اسلام کې د دنیا ارسشتا او بیا پکې کمال دی چې د آخرت کامیابی ده او دویمه خبره دا ده چې عاشق رسول الله صلی الله علیه وسلم دی زمون خوږ نبی سره صلی الله علیه و الی و بارک وسلم اغي سره مینه ده من چې افغان رورا مینې دی وسره نو دغه بیل دغه لکه زه استاد ته یو ناس نو ملم یو د په مینې د سره د حکومت نو ظاهره خبره هغه کستا ته ظاهره خبره ګرانی چې کم ستا په عزت ستا په قدر باندې نوم دغه کوي زه هم راځو پاکستان ته دا د پاکستان سره مینا کول چې کم دی اب بهترین دی آیا د دې خلکو جیدادونه لا نور څو بار ششتا کو اینو بیا خبره آیا په کمرانه کې نه راغلي او خدمتونه کړی دي تیر د تیر شوی سیلاب کې وو سر تاسو هم کار کړی او قتل چې بل څه سي دي خو بل نه کړی بي وسو بي تسا مطلب دا چې وسه پاغه شانته نو وسوم ر ورکړ نور داسې سیاسي پټه هم حکومت کې هم ناس دي دا عوامو منتخب هم دي آیا غي دوم رسی ورکړی دي کو نه دي ورکړی ته کوم دا صحافت کې ورکړی دي دا دغه شی دی کنه او دلته دې دوم رسوکوم نه او دا غي باوجود هم چې دې ارزه ادم دې سیاست یې وکړ ما هو تاسو ته وی کنه لکه کینډیډیټ هم نو دغه هم نو آیا په دې دغه کې نه زمې کېم څوک دومره نه دی پاس شوی دا چې د نور سیاسي ګوندونو ډیر خلک پاس شوی آیا دې دومره څور کړ زر باندې ته داو کې چیرې زه به وسه منم چې به وسه د قوم خدمت مکو پرې چې کوم وس ولای چې غو کې غل پکار دی منو چاندې غوړي نه چانه کو کارکون لګیا دی خپل کې خسار را دغه کې نه کو سیرا غون کل بس یک نو خو تا ته مو چې الیکشن دی ملک چې دا خلک وګوري چې بای د قوم ولا سر دومره پیسې دا ته چې په کم حالت روان دی دا کم حالت باندې خلک دا پیسې لګي دا کوم سال ویل وی فلیکسون ول ویل وی دغه خو څنګه چې تاسو د اسلام خبرو کړ پاکستان خبرو کړ بیا عوام پکې عوام د پاره اصل کې اصل شی عوام نه عوام حکمرانان دي د دې ملک پیشه او د بده مرغه د بده دا وټران حکمران او کوټران دی ته وای حکمران سرکاري سړی زموږ نوکر دي سیول سرونټ دي منتخب نماینده ستا نظر دي ستا منتخب ایم ان ای ایم پی ای د دې مثال ستا د نظر دي لکه چې خان سنگ اډرو کی عوام خانان دي تاسو خیر وې خان او دغه ته دغه ګوره او لکه پیوم په صرف په خبرم پیوم چې بای ایم ان ای ایم پی ای مثال ستا د خان دي دا غدی دا نظر دی نظر دی او دا عوامو مثال ستا دا خان دی مدل زمون عوام نظران کړي دي یم نظرانو کې نه چو عوام ستا نوکر ته تاروسی او سیاسي خلک ستا نوکران دي دا او سرکاري افسران نه دا دي نوکر دي دري شي نه دي عوام څه دي عوام په اسلامي جمهوریت پاکستان کې خان دي ایم ان ای ایم پی د نظر دي دا شي کوټ کچ بیا دي دا کی سرکاري نو مه ملازم د نوکر دي دې ته سیول سرونټ وای سیول وای عوام ته او سرونټ وای نوکر ته تاسو یو خپل نظر منتخب کې اولګي اسمبلی ته چې بای دی با زمونږ نوکرانو ته اډر کوي چې موږ له بد دا کارونه کوي او دا بد مرغه خو بیل شي دی او کو خبره دا نوکران خانان دي نظر په نظر دي او عوام چې دي نوکر دي ما ډیرو ګرځیدم ډیرو خلکو نه نور دي یا پیسو ولا سړی سیاست ته روزي کنه چې وسه کېږي ټوپک وی غټ اجره وی بیا چې الیکشن وګټي بیا په نظر ناراضي نو الافغان په نظر خو ځکه ناراضي چې تر سال کې ستاسو شو ستار وس د روز ار حکومت چې راځي خرځالي چې وا د ډاکټرشپ حکومت نه ست چې ویا فوجي حکومت نو ار یو قرض دوم راغشته دا چې بای د روپیا شي چې د اور سي زرتا او بیا وی سو شو اسې موږ کلیوال ان پی ایم نه ته وګورو کنه چې غ بیا وی سیب نشته دی او سیب بوده دی او سیب مو ټیک نه دی څه به اسلام آباد کې دی او بیا دغه کې نو خلک په دې باندې ډیر مایوسه شي وي چې موږ چا باندې اعتماد نه وکړل ډیر تند کو نه مول دی پر موږ ټوم نه چو نو ستا د علاقو کې خو تل د ایم ان ایم پی دغه سنټرانو دای تا ته پته چې ستا د علاقې استاد او اوس کم دی دغه کوي تا بوري دلی چې یاره غم خا دې کم دی تو رسول ته به زیات خبر لکه او زه ته دغه نه کم دی تو رسول دا په دوبه کې کوي په یو ځای بل نو دا د کمزوري سړی کار خو نه دی ایا دا بدل تنو پکار دل تنو پکار چې د قوم نه کړی چې دا بیګلې دا سیستم په دې مونډه په دې پلې باندې خو کولې ټیم جوړیږي او چې څوک یې جوړ کړي ستاسو ذهن کې هو کامیابی درته ملو شو نو دا څه ذهن کې مسری چې سبب الافغان رو رومبي به انصاف
دهلیس ورکه لومبی سیش دی انصاف عدل انصاف اغیس عدل انصاف اب په دهلیس ورکه او ست چې دا قانون دی به امپلیمنٹیشن کې دی سره اسپیټال ایجوکیشن دا ټول ارس راځي چې کله انصاف شروع شو کنه معاشره کې به ټول شي ټکی او چې کم دی بن صافی کنه او توله ډیر سہولیات ورکاله خانه هغه ترقی نه کوي خدا د انصاف وجه ما ولیدله چې دا زیاتره سیاسيان چې کم دي کنه دوی د سچو سره ای سی ډی سی سره تعلق نه خرابوي ځکه چې دا وی داسې دندې چلیږي چې بیا پیروستو اټیکونه کوي نو تاسو په دې څه نظر ساتئ تا په ګل بدله ما خو تاسو ته وی کنه تاسو ته چې معلوم به خبر وکړه چې دا عوام مثال زمونږ د معاشره کې د خان دی ٹھیک شو د منی ایم ان ایم پی ایم ان ایم پی مثال د نظر دی او د سرکاري اس اچ او اي سي ڊي سي دي مثال د نوکر دي خو د بد مرغه دلته چې دي ایم ان اي د سرکاري افسر زمون خان دي او دغه نظر دي ایم ان ایم پی نظر شي او عوام نوکر کی نو ته ماته وای چې یو سړی نوکر چې دي خاني نو چې دي نظر به چا مني د خان به مني کو نه د نوکر به مني صحیح خالد خان سره پیغام به ورکوي خلکو ته اخره زه خو دا وایم چې مطلب دا دی تاسو خو سوچو کې دومره مودې باندې تاسو ته خلک ډیر تیر شوی دي او نور بم راځي او دا هر وخت 76 سالو شو ډیر لوی 76 وسان دغه دی ډیر ټایم شو ډیر هم ضایع کو خو مونږ په دې باندې خبره دا تاسو مانه کیږي چې بيد پاکستان جوړ شو خو عوامو مکه شانتي غریبانان دي بلکې ډیر خخ کورنۍ پکې تبو برباد شو افغان روړه چې د جدادونو نه د ارسنه پکې خلاص شل وطن پریدی په لکونو خلک چې دې بار رواني وله زمکه پسې انګريز راتو خو دې زمکه کې سو کنه کونه مون خرڅړو پسې راتو زمون خرڅړي خو سل تزي کونه زي او هغه خلک مون پسې راتل وله راتل انګريز بدل تراتو سل راتو مبادله سو کالېلا چې دې پیدا و تار سو پیدا و ځان له وړل ځان له مال امرا کول په میم لګولې دا نه دا په می سلور نه لګولې نن هغه مصیبت دی چې زمونږ مشران دي ډیر عزت خلک دي زړه نه وایم زمونږ نه با زر چنده خي دا غي بزګه چې قوم منتخب کړي ظاهره خبره قوم په کیسې بدلی الله پاک مغه کې دغه کړي چې به یغي کې بسي خدا دې نن زم ما قوم ته هغه سلور نیم نه مراوي ولته دا غنه نور مال مسؤلیت سلور نیم پنه لګین ولې زه دې قوم ته وایم چې په خپل بچو په خپل دغه باندې رحم وکړه رحم الله پاکي خدا وګوره چې آیا تاسو لچا څه کړی نو بیا خو ټیک او خدا هر وخت وی چې رور ما دازل کو دازل ګورو دازل ګورو دازل ګورو نو دې ته خو بیا به وقف وي دا سړی وی چې پین نشنه دې ته بیا غا دغه غا متل دې دې ته فولش به وقف وته وي صحیح ډیره زیاته مننه کوم ګرانو کتونکو دا ایډوکیټ خالد بختیار خان دې مخه می ګټورې خبرې موږ راغلی تاسو ته وړاندې کړې دا د پی کې 64 د کرن په نه باندې امیدوار دي تاسو بالکل خپل پیسې له پسوت سم سره کې او وره چې نظر څومره پورې د علاقې د صوبې او د مل په بهتره باندې سوک ساتي ان شاء الله راتلونکي انټرویو کې به د ان اف چې امیدوار برسره مو بختیار خان تاسو سره وړاندې کوم او دا غوي سوچ ویژن فکر دا بس تاسو